دا چا دی کړی د نظر حفاظت څنګه وو ان سبا دا پتنړی را د نظر حفاظت دا چې آیاتونه بدن پر یاد کې چې خدای پاک وی لاندې ګوري قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم نو دا خدای حکم دی چې لاندې ګوري د خورې نه پیدا او خورې ته ګوره بس دی له وزم دی قبر له وزم لاندې وزم نظر بر قدم قدم بر زمین قدم بده په خورې او نظر بده په پوی په بخور نو بدغه تا ګور دین په دایمه او دغه په دمو ارص خوریکی او دا کما ته کم خایس کاری یاد به دوکا کېګم نو دا ټول خورې خورې دا به تاسو دان ته یاد وې علما وی او دا بدن ته یاد کې چې څوک په نظر خزه خلقو ته ګوري یا سړی ګوري بده با لعنت وری په حدیث کې ایله الله او الناظر والمنظور او چې سړی خود ته ګوري په غلط یاد باندې کله بازار کله د سکول کې نه کې کله سوځ کې کله ډاکټر کله بیا ټی بس ته ګوري یو خپل پټول ښکاری نو چې دا ګوري نو د مونږ فن به ختم د ذکر فن به ختم د نیک عمل فن به ختم فن به پکې نه دی وی نه فن نه راکې شي نو دا د ځان ته سوچ وکړ دی چې لړمانان د باندې ګرځي او مارا هغه درې خیال نه دی دا ګناهونه لړمانان د تابانه خوتی دي دا زړه فن دی دا نه بوتل دی د ایمان په کارونو او اعمالو باندې په فن نه پی بس سړی کله کته وو بس دا سترګې خوړه راکړې دا باندې دا خوړه دا رضا مطابق چلو زه هیڅ نه یم دا خدای یو عاجز باندې ما او زما مالک مولا زه د سم مالک نه کدا سترګې نه ورا کړې ورون مو ورون مو زه به خود ته ګورم مدا تصور کوي چې لعنت کېګم دا دا خوړه نعمت دا به غلط نه استعمال و الله به تپوس کوي یو عالم وي شیطان د ضرورو طرف نه راځي آیات کې راځي شیطان خو چې کله خدای پاک وکړو وی دا خلک بدل خرابو خصوصا په خوځو باندې لا تینهم بین ایدیهم سلور طرف پر یو مخ کې یو شا د مخ کې نمبر اعظم د شا نمبر اعظم سو په شاشا ګوري به ګاډي او سو یو خدای پر دې خدای په کوشش کې رواني به وته بدرې درې ځلې ګوري نو به شیطان خرابوي هغه دې زور پیدا شي به وګوري به خوښ شي به خپل خدای سره جنگونه کې اکثر کور کې ختم طلاق شي بل سو کې اولی به یا پر دې کور ته وګوري هغه ته تماچاوني سره سر ونروان کی دباو بربا شو دنیا هم خراب آخرت دی انجام خراب دی نو داسیم گوری بی حیاشی نو پشام گوری نو کل اخی سرک تا گوری و کل اکس چوک خسرو سرکی او دا برا طرف ندشی را دی اولان دی نو برا خسرو نشی کدی برا طرف دا عمل دی چه برا گوری بدی بکاری و را بروزی با نو بس لان دی گوری بران شریف گرادی نه کان خلق را قد یمشون عن الارض هونا هونوی عاجزه تا و دوی معنی دارا هون معنی چسترگی اخکتی یو مریض به چې او به سلام واچو نیک سره نو هغه بده و علیکم سلام او قتل بینه دې قتل خو حکم نشته دا مریض او دا طالب دا کس په ما سلام واچو و علیکم سلام ثواب مو شو باقي قتل نشته نو چا ته به قتل نه یو نیک سره په غر کې دی راو خپلوانو په زلال را شکلی ته اوسه خار مار دې مزید خو یې رفار کې دی خو هم خو دې دی خو هم خو دې دی خو هم انسانان دی گواندیان نزو افادت دل تا بچه من بس زنگل دیو رغر کنده را ندی خواه سوکشتا ندی خواه سوکشتا لیک شانجون دی چه دسترگ افادت ندی خواه سوکشتا سوکم نشتا یواده دی رو چه با دالک جون دی چه دیر شی دسترگ امتحان کنه دیر خطرناک شی اللہ با استاسو دمو افادت دو کی نا چالی کلی جهاد بدر که کم قرشان بچ شو جهاد بدر که خوابو جهادم مردی او دا بدماشان پکی طول بشو غالباً ابو سفیان سے پکی پادشه او یو حکیم ابن حزام دی او یو بل صحابی جبیر ابن مطعم دا آغا سردارانو که حضور اسلام دشمنانو دا تری پکی پا شوی دی آغا او یا مونه شوی دی او دا تری دوی خلق پی خدای مسلمانان کرد دا چالیکی دارکانو دا جنکو پا لباس که پرخشتا و پیشتا وی نیشتا دارکانو صدر خدا نوم ندر پنده بوله او دا جنه صدر دا صدر در خوب بوله چه بار دی دا با بردی دا دا قرآن شریف آیات دی چه دا امت زنانو تو وای چه پرونی اوغر سنی جود نین آره هند من جلابی بهن جلباب غلط برقی و سادر تا وی دا سر نبیر آزوان که خوب بوله با بردی کلی گلان دا زیاد دا من خیر دی گیتے با بردی دا خود و پموز کی دا گیتے با صریخ کارا کنی دا سی بای و دا خلق و جامعی دا سکرین یو مولی سی بوی چه دا انگریزانو دا وینا پا وجه خلقو پندیخ کارا کنی فوټبالران کرکټ والا چې څومره ګیمونه کوي او جمناسټک او دا څومره لوبې کوي نو مته کوم لړن دغه چوري جانګي نو هغه کې دانی پتون مخکاری او ځوان وي او دې خوا پانډه ښکاری نو چې انګریزان وته وي نو پانډه ښکارا کوي او هغه پانډه عورت دې سړی او سب ادا و پټي نو دې پانډه ښکارا کړ د انګریز په وجه
او کیټه ده نبی علیہ السلام ودی کیټه کاره کې خدا له کیټه ده لیک تو وجود کې ګډیر دی وجود کې خیر سمره خو چې کیټه حکم اس کم کاری ده قبر نه خلا نو کیټه ده نبی علیہ السلام په وینا په وجه نه کار کې سړی او لیکای او دا انګریز په وجه پنده کاره چا په سره وایي الله دې رحم وکړي جنګو دا رکانو لباس کې پرم یو بل په شان سپلې به جنګې ده سړی په شان نه چی هر څه بدلی جامې بدلی دي سور رنگ خدای چول شي او دا سړی نشي جوړي او ستر پکې چې کوم الکان د جنکو نقل کوي والي چې پونی جوړي ځان یې جنکو په شان دا نه ځان دي او لانه او کوم سړی کوم خدای چې دا الکان رو ډیزاین جوړي دې ته نه خزوي دا لعنتی دي چې خدای او رسول وتعالى لعنتی وي نو دې انجام وشي.